بسم الله الرحمن الرحیم. ګران اوریدونکو، نن ویډیو بهاده ضروری ویډیو دی او دا د موجوده کورونا د وبا د زیاتېدو په سلسله کې دی او په دې کې زموږ ذمه داریانې څه دي. زه په دې دا مختصر ویډیو کوم چې تاسو ټایم هم نه خرابېږي. زه په دې نتیجې رسېدلی یم چې زموږ خلک ماسک لګولو ته تیار نه دي. ماسک زموږ خلک نه لګوي. یو جماعت به په هغې کې به 300 500 کسان ولاړ په هغې کې به یو کس 2 ماسک لګولی، بل چا به نه لګولی. په دې سلسله کې زه تاسو ته یو څو علامات د بیمارۍ وایم، د بیمارۍ چې د کرونا بیمارۍ علامات څه دي، او بیا په هغې کې زموږ ذمهداري سره څوک چې ناجوړه د هغه څه ذمهداري ده. که هر سړی ماسک نه لګوي نو کم چې بیمار دی هغه د ماسک ولګوي. زه به اوس تاسو د بیمار سړي علامات وایم چې د کرونا څه علامات دي. ولې چې کم مخکې چې موږ کومه خبره کوله چې دا د مریض داسې کېږي داسې کېږي، دغه علاماتو نه علاوه نور علامات هم دي چې هغه موږ له د هغې پوهېدل په هغې ضروري دي. نو دا کم کس چې په دې علاماتو کې دته یو علامت مو نو پکار ده چې دی به ماسک لګوي. که دی ماسک نه لګوي او دته ښه پته چې زه ناجوړه یم او د مرض نه بل سړي دا مرض لاړ او هغه ډېر خراب هم شو، هسپتال ته پکې لاړ، هسپتال کې بیا پروت یا هسپتال کې بچ شو یا بچ نه شو، نو په دې کې غټ قصور د هغه کس ته چې دی بیمار او د ماسک نه ولګولی. دا یو خبر یاد ساتئ. دا تاسو د پوهه عالم نه هم دا تپوس کولی شئ. په د وبا په دوران کې د نبي صلی الله علیه وسلم هم امت دپاره هدایت ورکړي دي. نو چې هغه هدایت ورکړي او د هغه خبره موږ په هغه وخت کې کوم اصحابو نه منل ګناهګارېدل، خو به خامخه نو په دې وخت کې موږ هم زه خپل اورېدونکو ته یو څو بنیادي خبرې وایم او هغه د اول کم علامات دي د مرض. اول خو موږ وایو چې د مریض به سخته تبه وي، سخته به یې ټوخی او سخت به یې دردونه یو ټیک ده، دا خبرې هم دي چې یاره د ده به تبه وي، دردونه به یې سخت شدید دردونه به یې د ده به ټوخی د ده به تبه نه کمیږي. خو اوس د دې نور علامات زه ته دا ولې چې داسې کسان ټسټونه چې وشو نو د هغو هم کرونا پازیټیو راغلی، خو هغه مرض ډېر هلکه تېر کړو. خو په دغه هلکه دوران کې خو هغه ته خو پته نه لګېده یاره زه دومره خراب مرض زما شته، نو هغه ماسک نه دی لګولی. چې کله د ماسک نه دی لګولی نو د داسې یو کس ته مرض ویوړو چې هغه ډېر سینسیټیو او هغه د لاسه خراب شو، نو ګناهګار شو دی. نو ګوره د دې دا علامات کې دی چې یو سړی دی هغه تبه ده، تبه ده. په دې وبا کې به دی خامخا دی دا په ځان شک کوي چې یاره زه کرونا یم، خو دا تبه دته نور علامات نشته. د دې د مقصد دا چې دغه امیونټي مدافعتي نظام د ده ښه دی، نو دلې صرف تبه په ده ده. یا یو مریض دی د هغه په سر درد دی. اکثر مریضان دی چې د دو تبه خو دو په خپله تبه باندې نه پوهېږي، دو د سر درد فریاد کوي. دویم علامات دا شو. دریم دا دی چې د یو مریض دی د یو کس د هغه په ټول وجود دردونه دي، دی په خپله تبه نه پوهېږي خو د ټول وجود خوږېږي. بل یو سړی دی چې د مرۍ خوږېږي، دا خو هر چا ته پته چې مرۍ خوږېږي، په دې خو هر سړی پوه دی، خو دومره ډېره شدید نه ده او معمولي ده، د دې وجه نه دی د دې نه بې پروا دی. بل یو داسې سړی دی چې دی د ده ټوخی دی، پرنجی ټوخی، معمولي ټوخی دی، خو دا نمونه علامات په بعض داسې خلکو کې دي چې د دوی امیونټي یا مدافعتي نظام برابري، نو له دې وجې نه دته دومره تکلیف نه وي. اوس زه به تاسو ته دا ویم چې دا علامات ما تاسو ته دا ووي دا په چا کې وو، په دې څو علامات په دغه کې. نو پکار دا ده چې دی ماسک ولګوي. دا ماسک کم از کم دی 2 هفتې ولګوي. په دې 2 هفتو کې ولې چې دا مرض د ده نه بل ته خورېدی شي. اوس په دې کې زه تاسو له راځم چې بعض خلک وایي ډاکټر صاحب یو سړی دی هغه ناجوړه دی، د هغه سره خپلوان او یا بچي یا نږدې خلک بغیر د ماسک نه ناست دی او هغو له هېڅ چل ونه شو. دا خبره د هغو بلکل صحیح ده. کېدی شي چې لکه د دغه کسانو مدافعتي نظام دومره مضبوط دي چې دته معمولي غوندې علامات ښکاره شي، یاره په سر یې درد راغی تبه یې وه، یا معمولي دردونه یې راغلل د تبې سره، یا ماری لکه خوږ شو، یا نرۍ ټوخی او بیا ښه شو. د دې داسې مثال دی چې د مدافعتي نظام داسې مثال دی چې لکه یو سړی دی او د هغه دومره مدافعتي نظام دی چې یو سړی د هغه سره لخته ده په مدافعتي نظام کې، هغه ځان په لخته بچ کوي، بل دی هغه ځان په کلاشنکوف بچ کوي. نو دا کلاشنکوف والا د مضبوط مدافعتي نظام شو. نو چې څنګه دشمن راځي او د کلاشنکوف ریپډ فایر کې قصه ولا ختموي، او بل دی لخته
او په د باندې دشمنان راځي او د پلختو دشمنان وایي نو ته ووایه چې کم پلخت وایي خو د مدافعتي نظام کمزوری شو که نه نو په ده به قابو بیا مومي نو له دې وجې نه دا خلک په زړه کې دا نه وایي چې یاره مړه د ماسک ضرورت دی دا داسې دي هغسې دي نه کم سړی چې هغه د قسمته ځان ګڼي چې یاره د ده په کور کې څوک ناجوړه او ده ته دا مرض ونه شو نو د مدافعتي نظام دومره مضبوط دی چې هغه جراثیم د سر دننه وجود ته پرېږدي نو بار و بار په دې مرۍ کې وله خاتمه وکړي قصې ختم شي بلډ ته لاړ نه شي لنګ ته لاړ نه شي نو دا خبره یاد ساتئ چې هر سړی به هر هغه سړی چې دغه څو علامتونه پکې دی به ماسک لګوي اګه وایي نه لګوو د ده لاسه څو خراب شو کېدای شي د ده لاسه خپل مشران په کور کې خراب شي اخر یو په کور کې یو انسان دی د هغه مور دی پلار دی نیا دی نیکه دی په کور کې دننه دي هغو بار ته نه وځي او هغو ته کرونا وشو د کم طرف نه راغی خو د بهر نه ول هم زمونږ د غفلت نه ولا راون نه وتو که نه نو په دې وجه خپل ذمهداري وپېژنئ حالات دومره خراب شوي دي چې دومره لاسنیوي دي چې د ورځې چې خبرېږي نو 4-5 داسې ځایونه دي چې هغې له ستا جنازې له هم تله ضروري دي لاسنیوي له هم ضروري دي خو څوک تللی نه شي په انډیا کې خلک وایي چې دا بې قابو شوی دی زه وایم چې په پاکستان کې هم بې قابو دی خو د هغې زموږ مسله دا ده چې موږ په کورونو کې علاجونه کوو او بهر ته هېڅوک نه ځي دومره خلک وفات کېږي څوک وایي هارټ اټیک ورته وشو څوک وایي سینې خراب وه پلانې یا تبی وه وغیره وغیره کرونا داسې یو عجیبه مرض دی چې نن چاته وشو او کېدای شي سبا له د دومره په دې وجود کې سرایت کړی چې د زړه په رګونو باندې اټیک وکړي سبا له ته هارټ اټیک وشي نو دا یو ډېر موذي مرض دی موږ به صرف د الله تعالی نه د دې بچاو سوال کوو روژې میاشت ده چې الله تعالی موږ بچ کړي خو دا په موږ فرض دی چې موږ هر یو سړی تاسو ولیدل چې ما د یو په ځای 2 ماسکونه لګولي دي په دې ماسک زما دومره یقین نشته دی او بل دا چې کم از کم دا ماسک کله موږ لګو نو ما خلک ولیدل چې دې ماسک دا کلیپ دی دا کلیپ کم از کم دا داسې راماتول غواړي دا کلیپ چې دا داسې زموږ د پوځ سره جوخت دي دا زموږ د پوځ سره جوخت دي نو مطلب دا دی چې زموږ د په دې کې به هم دغه هوا داسې بره نه راوځي دا د پوځ سره جوخت پکار دی دا ویډیو به انتهایی ضروري ده او بای خپل منګ له پکار ده چې منګه خپل ژوند کې باقاعدګي راولو احتیاط خامخا کو او چې کله خبرې کو غپ لګو ماسک نه لګولې نو کوم از کوم شپږ فوټه فاصله کې د انسان د خولې کم دغه چې دي هغه ویپرز هغه بل ته نه رسي پارټیکلز نه رسي او بس خلک زمانه ته پوښتنه کوي چې دا څه خبره ده سره به خبره کوي نو بل ته به هغه څنګه جراثیم سي زه یو مثال تاسو لکم زه د اگزام باندې پرفیوم لګوم سپری لګوم او هغه پرفیوم او هغه سپری په دې کمر کې هغه ګوټ کې سړی ناست دی او هغه محسوس کو دا ولې دا دې کې نه د دې نه ذرې وولتي او دا ذرې لاړې او هغه ځای ته ورسېدې او هغه محسوس کو دغه مثال د دې کرونا دی چې دا زمونږ په دې وجود کې موږ څنګه خبرې کوو دې خبرو سره دا په هوازي د شپږ فوټو پورې فاصلې پورې دی په اوچت ځي بیا په ښکته ځمکې ته لاړ شي نو احتیاط وکړئ وروره بې انتهایي یو دغه سنګینه مسله ده او زه محسوس کوم نن سبا ډېر زیاته او بای هر سړی په رسک باندې دی هر یو انسان پر رسک باندې دی پکار ده چې موږ خپل اعمال برابر کو او که الله تعالی سره زموږ پیشي نو چې موږ په صحیح اعمالو کې لاړ شو دا ویډیو تاسو شیر کړئ بې انتهایی ضروري ویډیو دی او الله دې موږ له خیر راکړي الله دې دا وبا د دې دنیا نه د لوی خیر سره دفع کړي او موږ له دې الله تعالی روغ صحتونه راکړي او الله دې موږ له خیر راکړي ډېره مهرباني السلام علیکم